دي ما خبرك جانو دارا خبره دي او یو لاس کسان یا پینځه کسان با هغه مونږ ته ریلان دې کې چې په وجره کې هغه افسران به مناسي او هغه لاس کسان به مناسي یا پینځه لسو هغه چې کله خبره تا وکړه او خبره واورید او خبره څه دې په نور سوره دا غیر نه پس برازي او د تخپل کشران ته خبره کار کوي چې دا خبره مکړې ده په دې مر سامل دې چې کشران مې چې په ایمان مې مامل دې بیا به پسل تو ورزو هغه ته به وای چې دا څه ته څه دښمنو اجدان دغه نه تک من کټ شو البته بریزو دا پینځ پک افسران دالو یی چې موه کسان چې دی دا به سره تر راځي خو تاسو ته خیر پټ نه مونږ ګرې شو خو دې وړي څه په دې دیږي ا هغه دې مونږ ده کی چې تاسو ته خرج کړم ځماني مونږ ښه سره غوښ شو تاسو مونږ وای چې یا پرې دې خیر ګوجره کې نه سي یا د زما ګراج بوجره کې نه سي یا د خانواده بوجره کې نه سي یا په دې سيو زی په ایران کې سي وي اوس ته خیر څه دې خبره ما نو تاسو خبره شو ده چې ګش موري دې شو ده چې د ګړې ګړې څه شپه ګرځي نو کوم ځا فاته ولې گیږي او یو خبره دا به ورته مو وای ښا چې موږ ته به ګور دام وای ښا ورا وګورم انی وای ته دې شپه کې چې تاسو ته سبوتو ام یې ګور دام تاسو ته مقام دا د بش په دونه هي شورو د درش په موږ باندې شته دي کنه تر دې دې ګشت نو څه دي او دا چې شي شپې چې موږ دي دې مران غوا شوای غواړي دا مې را باندې وکړي کان چې چا پورته یا د چا دروازې ته تو هر دغه باندې بزرې دي دي مې را باندې یو چا جيري کین کزمو نه چا دا دا وپتل چې موږ هغه په پاوخ سره خیر سره دې څه ویلې چې کنه چا څه سنو کنه وس هغه غو فته وګوي دا د قوم په مخ کې به دا څنګه ما چوي وخت چا دوه وخت سلور او تشپګو به ورک شو بیا کښ کښ بیا غل غلو ني رباني وکي اوس به دې خبر کې زما تاسو خوري دي چې د چرشنبه په ورځ باندې به خیر سره به مخ مخ دې دې راځو او هغه به شروع به دې ګزار او شروع په ورځ چې خان کوم څه خو خو کنه اخ کسان ما جرګی له ولدی اول ته خبرې کوي اول ته په سلام نه کوي بیا بیا راځي او ته قام ته به کار کوي چې قام یې ټیټه وي سم مونږ دغه را او دا درې شپې داش په دغه پټ مو حکومت کې خو پټی کې فورس کو